د ژوندون واړه شېبو کې پرزا واړه مرابا د جنت په نعمتو کې د ژوند لار وړاندې کوونکی مولوی محمد یاسین فهیم. د ژوند لار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو أوريدنكو دجوان دلارد أروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاسو دروختيا أو خوشالي فهيلا دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده بدکاری یعنې زنا. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورت اسرا کې په 22 آیت کې فرمایي ولا تقربوا الزنا انه کان فاحشة وساء سبیلا. الله رب العزت فرمایي چې تاسو او بد اخلاقی ته مه نږدې کیږئ. دا مسلمانانو ته د الله رب العزت له طرفه اعلان دی چې تاسو زنا او بد اخلاقی ته مه نږدې کیږئ ځکه چې زنا ډیر ناوړه او بد کار دی. همدارنګه الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة الفرقان کې فرمایي والذین لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أساما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. الله رب العزت فرمایی مؤمنان هغه کسان دی چې هغوی الله سره بل څوک نه بلي یعنی الله سره شریک نه راوړي همدارنګه دوی څوک نه وژني یعنی هغه نفس نه وژني چې الله د هغه وژنه حرامه کړې مګر په حق سره همدارنګه دوی فاسدو اخلاقو او زنا ته نږدې کیږي هم نه او الله فرمایی څوک چې بد کار کوي فاسد الاخلاق وي الله رب العزت فرمایی چې هغه به خپله ګناه مومي یلقا اساما او دې لپاره به په آخرت کې دوه چنده عذاب وي او همیشه به په جهنم کې خوار او ذلیل پروت وي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې موږ ته د هغو اخلاقو لارښوونه وکړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام تابعین تبع تابعین هغو باندې متصف ول. الله رب العزت چې په خپل کلام کې زانی او زانیې لپاره کومه حدود ټاکلي دي چې باید هغه حدود په دې باندې جاری شي هلته الله ویلی دي چې کله تاسو په دې باندې حدود جاری کوئ د ستاسو د زړه نرموالی او ترحم دې معنی د حدودو نشي و داسې خلکو باندې هیڅ کله زړه مه سوځئ زړه پې مه نرموئ د الله حدود پې جاری کړئ او د الله حدود هلته پې جاری کړئ چې عام خلک هلته موجود وي او د دې نه عبرت واخلي. دمر کے سخت تو سرگو کی درزا وارا مرادا جنت پر حلک او جنی وعدہ نیوی کری نو بات اغسل سل دوری وحنشی او کوادی کری بیا هم مرتکب فاسد و اخلاقو شوی نو اللہ ویچا اغا دی سنسار شی صدا پی یو آکتی ثابت دی چه اغا تلاوت منسوخ دی یو بل حدیث اراغلی دی په دنیا کې زناکار یا زناکارې ته دا سزا ورنکړی شي یعنی حد پې جاری نه شي او د توبې څخه پرته مړ شي دوی ته به په دوزخ کې د دوزخ په درو سزا ورکول کیږي. امام ذهبي لیکلی دي چې په زبور کې راغلي هغه څوک چې په دنیا کې د فاسدو اخلاقو مرتکب کیږي په دنیا کې بد اخلاقی کوي په دوزخ کې به دوی را ځوړندي
د خپل شرمګاو نه به په دوزم کې راځوړل وي او د اوسپنو په درو باندې به دوی وهل کیږي. او چې کله د عذاب له کبله چیغې کړي، هغه څوک چې دوی ته عذاب ورکوي هغه به ورته وایي چې په دنیا کې دې دا چیغې چیرته وې؟ تا خو به خنداګانې او خوشحالیانې او لوبې کولې، د خدای څخه نه ویرېدلې، د الله څخه نه شرمېدلې، اوس دلته چیغې وهي. الله ربالعزت دې په موږ رحم وکړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، کله چې یو کس فاسدو اخلاقو ته مخه کړي او په بد فعل باندې اخته وي، ایمان ورڅخه داسې وزي لکه سوره چې د چا په سر باندې ولاړ وي، یعنی ایمان ته پورته یې په سر ولاړ وي. او چې کله د دې فاسد عمل څخه دا خلاص وي، وزګار شي، ایمان یې بیرته سر ته راشي، نو که په دې حالت کې په دې باندې مرګ راغی، د دنیا نه بې ایمان لاړه دا فاسد. رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي، من زنا او شرب الخمر نزع الله منه الایمان کما یخلع الانسان القمیص من رأسه. رسول الله فرمایي، څوک چې زنا وکړي یا شراب وڅکي، الله رب العزت به ورڅخه ایمان داسې باسي لکه چې یو کس خپل کمیس د سر څخه باسي. هغه څوک چې د خپلې جامې وباسي، نو په سر باندې کمیس وباسي، نو څوک چې د دې فاسدو اخلاقو مرتکب ګرځي، الله به داسې د دې نه ایمان وباسي چې په هغه حالت کې به په دې باندې ایمان نه وي اصلا. په بل حدیث کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د مسلم حدیث دی، ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم، شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي، ده قيامت ورزباني با الله رب العزت ده دريو كسانو سر خبري نكوي، هاويتا با ده مهرباني پسترگا نگوري، او ديو لپارا با درناك عذاب وي، او الله با دريو حسابم نپاكي. هغه څوک دي، هغه درې کسان، یو هغه څوک چې د هغه عمر د څلویښتو د پنځوسو د پنځه پنځوس حالت ته رسېدلی، هغه بیا هم په دې بدو اخلاقو باندې اخته دی، یعنی بوډا زناکار. او دویم دروغجن پادشاه، هغه حاکم چې دروغجن وي. او دریم کبرجن فقیر، چې فقیر دی او د فقر په حالت کې بیا هم دا کبرجن دی. دې درې کسانو سره به الله رب العزت په آخرت کې خبرې نه کوي، د رحمت په نظر به ورته نه ګوري، او دیو د پاره به درناک عذاب وي، او د دیو حساب به الله نه خلاصوي. ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي، چې ما محمد رسول الله ته ویلې چې د الله په وړاندې کومه ګناه ډېره لویه ده، رسول الله راته ویلې چې خدای سره شریک ونیسې په داسې حال کې چې الله ته پیدا کړی. بیا ما رسول الله ته ویلې، د دې څخه وروسته بله کومه ګناه ډېره لویه ده، رسول الله راته ویلې چې اولاد دې د لږې د ویرې ووجنې. بیا مې رسول الله ته ویلې، د دې نه وروسته بله کومه ګناه ډېره لویه ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویلې چې هغه څوک دې ستا د چم او کاوڼ کې ژوند کوي، ته اراده د فاسدو اخلاقو ولرې، یعنې هغه زنا وکړي. د دې حدیث پخلی په قرآن کریم کې الله ربالعزت کړی، والذین لا یدعون مع الله الها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أساما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. الله رب العزة من تدنيك أعمال التوفيق راكلي، الله رب العزة دبك أعمالنا من قلقاسي وساتي. فبخاري شريف كيد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دخوب حديث سمر بن جندب روايات كريده، هذا فرمي محمد رسول الله ویلی چې زه د جبرائیل او میکائیل سره روان وم، نو په دې لاره کې داسې یو ځای باندې تیر شو چې هلته تنور و، یعنی تنور په ډول ځای موږ ته په مخ راغی چې سر یې وړوکی و او د هغه تله او بیخ ډیر پراخ و. هلته د فریاد اوازونه او د چغو او د سرو اوازونه د هغه تنور نه راوتل. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله موږ وروکتل، په هغه تنور کې یو لوڅ سړی او یوه لوڅه د تنور د لاندې خوا څخه د اور لمبې راپورته کیدلې، چې کله به د هغه اور لمبې او تاو دوی ته راغی راپورته به شه، د هغه نه به دوی چیغې وهلې، فریاد به یې کوه، کوبره وتلی هم نه شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما د جبرائیل علیه الصلات وسلام نه پوښتنه وکړه، ورته مې ویلې چې یا جبرائیله دا څوک دي من هؤلاء؟ جبرائیل علیه الصلات وسلام راته ویل چې دا زناکار او زناکار دا د زناکارو سړیو او د زناکارو ښځو عذاب دی، د قیامت په ورځې پورې به دوی په عذاب کې اخته وي.
الله به دوی په دغسې عذاب کې اخته کړي وي. حضرت عطا رحمه الله هغه فرمایي چې د دې آیت تفسیر لها سبعة ابواب، چې الله د جهنم صفت کوي، وایي چې هغه لپاره اووه دروازې دي. حضرت عطا د دې تفسیر کې وایي چې د دوزخ اووه دروازې دي، د ټولو څخه غمجنه، ګرمه، دردوونکې او سپکوونکې دروازه د هغه د زناکارو لپاره ده چې د پوهې سره بیا هم زنا کوي او په فاسدو اخلاقو باندې اخته وي. الله ربالعزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله ربالعزت دې موږ هغه اعمالو ته وهڅوي چې هغه باندې الله زموږ نه راضي کیږي. مکحول دمشقي رحمه الله فرمایي چې په دوزخ کې به دوزخیان یو ډېر بد بوی حس کړي. دوی به وایي چې تر اوسه پورې د دې څخه بد بوی موږ نه و حس کړی، اوسه زموږ پوزو ته نه و راغلی، دا د څه بوی دی؟ ملایکې به ورته وایي چې دا د زناکارو ښځو بد بوی ده چې دوی جهنم ته راغورځېدلي دي، د هغو د بد بوی د وجې نه دا بد بوی ده چې نن په تاسو باندې کوه. او د دې یاد په هغو لسو آیتونو کې دی چې الله ربالعزت موسی علیه الصلاة والسلام ته لیکلي چې ولا تسرق ولا تزنی فاحجب عنک وجهی، اغلا مه کوه، زنا مه کوه، که نستانه به د خپل مخ پټ کړم، یعنې خپل ذات نه به په خپل مخ به پرده واچو. الله دې په موږ رحم وکړي. قدر من اورېدونکو، اوس به راشو دمې ته، د دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام کوي. قدرمنو اورېدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، بیا هم زما سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي، ابلیس شیطان هره ورځ په ځمکه کې خپل لښکرونه خپروي او بیا ورته وایي که په تاسو کې چا ډېر مسلمانان بېلارې کړل، د هغه په سر به زه تاج کیږدم. ډېر فتنهګر او ابلیس ته نږدې شیطان چې کله بېرته راشي، ډېر فتنهګر او ابلیس ته نږدې شیطان چې کله بېرته راشي، ابلیس ته به ووایي چې په فلانکي پسې اخته شوم تر دې پورې چې ښځه مې پې طلاقه کړه. ابلیس به ورته وایي تا هیڅ نه دي کړي، کیدای شي چې هغه کس بله ښځه وکړي. بیا به بل شیطان راشي او وبه وایي چې په فلانکي پسې اخته شوم تر دې پورې چې دای او د ده د ورور تر منځ ما دښمني واچوله او دوی مې په جنګ کې اخته کړل. ابلیس به ورته وایي تا هم هیڅ نه دي کړي، کیدای شي چې بیرته سوله وکړي او د خپل په منځ کې هغوی پخلا شي. بیا به بل شیطان راشي، ورته به ووایي چې په فلانکي پسې اخته شوم تر دې پورې چې هغه زنا وکړه، په بدو باندې اخته شه. ابلیس به ورته وایي چې په رښتیا چې تا سم کار کړی دی. ابلیس به هغه شیطان ځان ته رانږدې کړي او د هغه په سر باندې به تاج کیږي. نو شیطان څومره په دې باندې خوشحالیږي، الله به په دې باندې څومره غضب کیږي. نو راشي الله راضي کړئ د خپل محدود ژوند نه چې په دنیا کې لرئ، د دې په استفادې سره د خپل رب راضي کړئ. شیطان مه خوشحالوئ، د دنیا په مادیاتو باندې مه خوشحاله کیږئ، چې الله رب العزت به ذلت د دنیا او ذلت د آخرت ستاسو په برخه کړي. پیغمبر علیه السلام فرمایلي چې په رښتیا ایمان جامې دي، ایمان جامې دي د الله، چې څوک یې خوښ شي دا جامې ورواغوندي، خو کله چې هغه کس زنا وکړي الله به بیرته ورڅخه وباسي. او که د دې بد او فاسد اخلاق نیکو به وکړه په اخلاص او په صداقت سره، الله به بیرته ورواغوندي. ایمان جامه ده، الله یې ورهاغوندي هغه چاته چې د الله خوښوي. او چې کله هغه په بدو او په فاسدو اخلاقو باندې اخته شي، الله به دا جامې بیرته ترې وباسي، تر څو چې هغه توبه وباسي د زړه نه په اخلاص او صداقت سره، چې الله بیرته ورواغوندي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي، دا حدیث چې ابن جوزی په خپل موضوعاتو کې دارانه کړی، رسول الله فرمایي: یا معشر المسلمین اتقوا الزنا فإن فيه ست خصال، ثلاث في الدنيا وثلاث في الآخرة، فأما التي في الدنيا فذهاب بهاء الوجه وقصر العمر ودوام الفقر، وأما التي في الآخرة سخط الله تبارك وتعالى وسوء الحساب والعذاب بالنار. رسول الله ويجي إيد مسلمان عنه كل بيان دزناح سخطاس الذي أوصي
ځکه چې دا شپږ عذابونه لري، درې په دنیا کې دي او درې په آخرت کې. هغه عذابونه چې په دنیا کې ورکول کېږي دا دي چې د مخ نور به ختم شي، مخ به بالکل نور نه لري، د یو مسلمان غوندې به په هغه کې نورانیت نه وي، د زناکار او د زناکاري په مخ. دویم دا چې د هغه عمر به ډېر کم وي، او درېیم دا چې همیشه به په غربت او په فقر کې مبتلا وي. او هغه عذابونه چې الله رب العزت په آخرت کې ورکوي هغه دا دی چې هغه باندې د الله قهر و غضب دی، د دې نه لوی عذاب بل نشته. او دویم چې د دې به بد او سخت حساب وي چې الله کله حساب کوي ورسره. او درېیم دا چې آخر دا چې والعذاب بالنار، چې الله به د جهنم په اور کې دې ته عذاب ورکوي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. رسول الله په بل حدیث کې فرمایي عفس کې او د شراب په څکلو کې دا مړ شي، د دنیا نه مردار شي، نو الله رب العزت به یې د غوطې په اوبو باندې، یعنی هغه د غوطې اوبه به په دې باندې وڅکي چې د زناکارو ښځو نه به په جهنم کې را روان وي. چا چې په دنیا کې شراب څکلی دي او د شرابو په څکلو کې دا مړ شوی، الله به دا اوبه او دا زوی او دا وینې په یو باندې په آخرت کې وڅکي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي په دوزخ کې یوه کنده ده چې ماران پکیږي، او هر مار د اوښ د څټ په شان غټ دی. دا به هغه کسان چیچي چې په دنیا کې مونځ پریښی وي په قصد باندې، او چې کله یې وچیچي تر اویا کلو پورې به یې زهر د دې په بدن کې خوټیږي چې بل آخره غوښه به یې زیړه شي. او په دوزخ کې بله کنده ده چې د هغې نوم دی جب الحزن، او په دې کې داسې ماران او لړمان پراته دي چې هر لړم یې د کچرې په شان دی، او هر لړم چې په حدیث کې راغلی په حدیث کې اووه او په بل کې اویا نیشونه لري، او هر نیش د زهرو چینه ده. نو دا لړمان او دا ماران به زناکارو ته ټک ورکوي او چیچی به یې، او په بدن کې به یې زهر ورپرېږدي. تر زرو کالو پورې به دغه کس کې د دغه زهرو تریخوالی پروت وي او محسوس کوي یې چې بالاخره غوښه به یې زیړه شي. کوم ځای نه زنا کړي د هغه ځای نه به ټولې زوی روانوي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. الله رب العزت د زنا ډېر قباحت په خپل کلام کې فرمایله. سا السبیل یې دې ته ویلي، ډېره بده لاره یې ویلې ده. همدارنګه په بل روایت کې راغلي، څوک چې واده شوې مېرمنې سره زنا وکړي په دواړو به په قبر کې د ټول امت نیم عذاب وي. اول که دا حدیث ضعیف هم دی، او چې کله د قیامت ورځ شي الله رب العزت به یې میړه جنت ته د تلو امر وکړي. میړه ته به یې وایي چې ته جنت ته لاړ شه، په داسې حال کې چې میړه یې ناخبره وي د دې نه چې زما ښځې زنا کړې ده، دې نه ناخبره وي، الله به ورته وایي چې جنت ته لاړ شه. او که میړه یې پرې خبر وي بیا هم چوپ پاتې وي، الله به په هغه باندې جنت حرام کړي، ځکه چې په بېغیرته انسان باندې جنت حرام دی، هغه به جهنم ته ځي. په آخرت کې به د الله په حضور کې ستا ټول اندام د الله په حضور کې شاهدي ورکوي. شونډې به د دوزخ اور سوځي. کې زنا کړي د هغه ورنونه به د قیامت په ورځ خبرې کوي، او شاهدي به ورباندې وایي چې موږ په حرامو کې استعمال شوي وو. الله به ورته په قهر او غصې سره وګوري تر دې پورې چې د مخ غوښې به یې ټولې راتویې شي. دا به منکر کېږي، وایي دا کارونه ما نه دي کړي. ژبه به پرې شاهدي ووایي چې په ما یې حرامې خبرې کړي دي. لاسونه به پرې شاهدي وایي چې موږ یې د حرامو لپاره غځولي وو. سترګې به پرې شاهدي وایي چې موږ په موږ یې حرام کتلي ول. پکې به یې پرې شاهدي وایي چې په ما یې ناروا تک کړی دی. د شرم ځای به پرې شاهدي وایي چې په ما یې زنا کړې ده. حافظه ملایکې به پرې شاهدي وایي چې ما اورېدلي دي. بله به ووایي چې ما لیکلي دي. الله رب العزت به ووایي چې زه پرې خبر وم، خو پرده مې پرې اچولې وه. بیا به الله ملایکو ته ووایي چې وینیسی عذاب ورکړئ. زما عذاب د هغه کس لپاره ډېر دی چې زما څخه یې حیا نه کېدله. د خلکو نه به یې حیا کوله خو زما نه یې نه کوله. د دې خبرې پخلی د الله رب العزت په کلام کې شوی چې یوم تشهد علیهم السنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعلمون. هغه ورځ
چې خپله په ژبه لاسونه او پښې به یې د هغو کارونو شاهدي ورباندې وایي چې دوی به په دنیا کې کول. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، هغه اعمال چې هغه باندې الله راضي کیږي، د هغو بدو عملونو نه چې د الله رب العزت د قهر او د غضب سبب ګرځي الله دې موږ وساتي، خصوصا د دې سپک او د فاسد کار نه. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ مېړنۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک حق سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله ممش مكان دي ديلا